د امریکا د متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزارت د احتمالي تروریستي برید په وجه په یو شمیر هیوادونو کې د خپل سفارتونو د تړلو او د غیر ضروري کارکونکو د وتلو امر کړی دی. زموږ هدف زموږ د کارکونکو او د هغو امریکایي وګړو خوندي ساتل دي چې بهر ته سفر کوي. موږ هره ورځ پریکړې کوو، موږ هره ورځ معلومات څیړو، او لکه څنګه چې تاسو زموږ اعلان واورېدو، دا پریکړه د یو مشخص ګواښ په وړاندې شوی. باراک اوباما له ان بی سی نیوز سره په امریکا کې جمهور رئیس باراک اوباما د امریکا د سفارتونو پر وړاندې د نیول شوو تدابیرو په اړه داسې وویل: دا ډیره مهمه ده او موږ هم هر احتیاطي ګام اخلو. موږ هم دا اوس په ټوله نړۍ کې د سفارتونو د خوندیتوب لپاره ډیر کار کړی، په خاصه توګه په منځني ختیځ، شمالي افریقا او په هغو ځایونو کې چې د ګواښ کچه لوړه ده. او هر کله چې موږ یو ګواښ احساسو، موږ فکر کوو چې باید مشخص احتیاطي ګامونه د یو مشخص وخت لپاره واخیستل شي. د متحده ایالاتونو د خبرونو په سرټوکو کې ویل کیږي چې د القاعده مشر ایمن الزواهری په یمن کې د ترهګرو د ډلې مشر ناصر الوحیشی ته امر کړی چې په هغه هیواد کې یو برید ترسره کړي. د متحده ایالاتونو چارواکي په دې نه دي توانېدلي چې د برید وخت او ځای مشخص کړي، خو د یمن د حکومت یو تن ویاند ادعا کوي چې هغوی د ګواښ حداقل یوه برخه خونسا کړې ده. د سترو عملیاتو نه پرده پورته شوې ظاهرا داسې ښکاري چې هغوی غوښتل د شبوا په سیمه کې د مایع ګازو پر سټېشنونو برید وکړي او پر ځینو نورو حکومتي تاسیساتو تر څو د سیمه ییزو مقاماتو کارخندنې کړي. د بهرنیو چارو وزارت یمن ته د سفر په اړه خبرداری هم ورکړي او له هغو امریکایي وګړو څخه چې نه غواړي له یمن څخه ووځي، غواړي تر څو خپل ګرځېدل راګرځېدل په هغه هیواد کې محدود کړي. برتانیا هم له یمن څخه د خپل سفارت ټول کارکوونکي بهر ایستلي دي او د متحده ایالاتونو 19 سفارتخانې او قنصلګرۍ به په منځني ختیځ او افریقا کې د دې اونۍ تر پایه بند وي. سید عزیز رحمان، د امریکا غږ، واشنگتن.